Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidir rusul wa khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ala ghazal fikri nazriyati jam. Dari bayan shuru. Chiya waskari maidani jam. او دویم نظریاتی فکری دغه نظریاتی فکری جنگ ستوي د هغې تعارف شوی بیا د دې جنگ پنځه مراحل اول صلیبي جنګونو په هغه جنګونو کې یورپ مغرب فرانس دغه ممالک روم بیت المقدس قبضه کړو مسلمانانو بعضې علاقې شام مصر دا ځایونه خدای خلاف جهاد شروع شو عماد الدین زنګي او نور الدین زنګي لاروزوي دا اولني خلک وو چې دوی د صلیبیانو خلاف جنګ شروع کرده و جهاد او بیا صلاح الدین ایوبی قدس فتح کرد او بار بار شکست و کرونا بعد دی پا دی مجبور شو چی مسلمان اس میدان که نشی والی که ده نو دی خلاف نظریاتی و فکری جنگ شروع کرواری نو دوی د فرانس بادشاه سنت لوئس چې د دې اخر کې اووم جنگ کې شکست وخوړ اتم کې نو بیا د دې نه بعد دا فلسفه پیش کړه چې دوی سره اوس د میدان په ځای فکري نظریاتي جنگ شروع کول غواړي او یو سو شفارساتی کړي نو دویمه مرحله استشراق وه دغې کار دپاره خلک پیدا کړي مستشرقي دوی دانشورانو چې اسلام یې سټډي کړی مطالعه کړی وو اسلامي شرعي علومو باندې ځان پوه کړی وو او دا اسلام پا جامع کی ران نوات یا جامع کیو که جامع کی نو نلر ناس ہوا زمون پا دین شریعت پویو نزمون پا دین اسلام اعتراض نشورو او بیاد دوی دق مستشرقینو دا دی استشراق سر احداب پرنو ویلیو تقریبا دولس اهداف چې په دغه اهدافو دوی زموږ خلاف جنګ شروع کړی چې د هغې بس حاصل ده اسلامي عقاید او شریعت مټاول د هغې خاتمه دویم که خاتمه ونشي کم از کم د مسلمانانو په زړونو کې شکوک شبهات خو پیدا شي شکیان وشي د خپل دین او مذهب او درېیم دا چې مغربي دنیا د مغرب خلک چې هغه د اسلام طرف ته متوجه شوي دي اسلام راوړي دوی ته خطره ده نو هغه مغرب خلک د اسلام نه متنفر کول او لرې ساتل چې دا د دیشګردۍ دین دی دا غلط مذهب دی دا چې د حقوق د ښځو انساني حقوق نه مني وغیره وغیره دا بس حاصل د دې استشراق موضوعات سي په کومو موضوعاتو دا تشریقین کار کوي تقریبا سلس غټ موضوعات دي دوی په دغه موضوعاتو کار کوي د ریسرچ په نوم د تحقیق په نوم او
تصنیف و تعلیم کا ذریعہ لس موضوعات کے اول موضوع ذات د باری تعالی دا اللہ متعلق دا اللہ متعلق دا سے خبریں عقلی شبہات اعتراضات پیدا کئی چھ خلق ملحد داغی نتیجہ الحاد دویم رسالت دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا باندے اعتراضنا شبہات سیرت باندے اعتراضنا دا نبی علیہ السلام پا زندگی اعتراض دا نبی علیہ السلام کسرت ازواج پا دے باندے اعتراضنا دا یہ دویم موضوع دا درم موضوع قرآن دا قرآن قرآن باندے اعتراض شبہات چدا یہ قرآن خلق متنفر کے ولری کی خپل ناکام کوشش دی چدا ثابت کی چدا دا اللہ کتاب نعوذ باللہ نہ ہے او دا سے کئی تا سو شاید واقعہ اوری دی سورۃ آل عمران کے تم کسان و پنجپیر کی درس کری اتا شیخ سے ہوئی دا شیخ القرآن رحم اللہ پا حوالہ چے کل دلتا دا انگریز حکومتو نو انگریز دنوں دا استعمار پا باس کیوں ہوئے وی دا حد دے چکم ملکون دیونی سی نال تقبل دا عیسائیت پرچار گئی نو دا پرچار دا بارے بری صغیر دا انگریز کو دور کے یونوی پادری فینڈر ارابس دے اور دیر کوئی ماہر سڑا مستشرق ہو جانا سڑا دیکھا اسلام اور ٹول مذاہب سٹڈی کری ناغوی دا دیلی بچوں کے غٹ جنگ سے جوڑا کرے آلاباد کی آلاباد کی اور غٹ جنگ سب اجتماع بائے کی یورز پا ہندو مذہب را دو اور ویچ دا ہندو دا مذہب دا دفاع سوکی را شما سرمان سوکنو دا جواب و بلو رضی و یہودیت ماندے باس ہوگا چی دا باطل لے عیسائیت حق لے لگا عیسائی او بدر مورز دا اسلام نمبر ہو پا جل سکے نورم آئی دے ون کے ناس دا او خبر منس کے مشورہ اوکلا چی دیکھو با سباب با اسلام رد گئی چی مگے چلنج خبر نکو مشورہ کی مولانا رحمت اللہ کیرانوی آگے منتخب کا مدرس ہو اب یہ کتاب لی کر رہے دا آگے مناظرین آباد دے علماء ہوتے اس میں کتاب لی کر دا آگے کتاب نوم دے اظہار الحق للخلق چھتا آگے تلخیص مولانا مفتی تقی عثمانی سے عیسائیت کیا ہے بنوں بانے تلخیص کرے اور رسالہ دا کتاب ہے اگر کتاب کے سڑے نشی کرتے دو پوری وزے خلاصہ عیسائیت کیا ہے بہرحال او خوب دو واقعہ دا مقصد میں دا قرآن قرآن دا دی موضوع دا تحقیق نو دا اگر فینڈر بارہ کے رازی چھ دے فینڈر صرف وہی دا سورت فاتحے پدے عربیت باندے پتن لگی چھ سونے اعتراضات چھے دے عربیت صحیح نہ دے غلط ہے تیرا زیادہ کو کوئے کو مستشرق ہو کہنا یعنی عربیت امزان کوئی کڑے کو قرآن امزان کوئی کڑے ناغا چیلنج بیا مولانا رحمت اللہ قبول کرے ناچہ چیلنج قبول کو چیلنج قبول کو دے و تب پاسے چل سکے سڑی نخوار پار خطا شو دا خیال جوڑے سو بدا جواب نہیں پا نو بیا انگریز راوس دے و نا انگریز رابی تو الگدہ دوڑا مولی انونی سے امل کے فرقاواریت جوڑے ہی افتراق ہے راوز سے خبلا فرعون کیسا دا سائران راوز ہی گوڑ دوڑتا شو رحمت اللہ سے بے خوزر پہلی ہو چی آپ خود دی دشمن ہو آپ فینڈر تا غصہ ہو چی الگدہ دلپ ہوتا بانی انگون محنت ہو کو دا خود جواب بیانے حدر تا پاسے دکا چاہ پہ بیتی راز نہ کری نوی وینی سے نو فینڈر متخبے لڑ ترکی تھا اور مولانا رحمت اللہ سے روپوش اولا مہدویت مکیتا لڑش ہجرت یوکا نوارحال
پدی سوسر کو سورہ فاتحہ وی فینڈر سونا اعتراض نو چتا تا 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 غلط ہو رکا شبہات او ہم او ہم بولا کو نو قران موضوعی قران کوشش کی چتا زین کی دا غلط کتاب نے نو زبیل بل احادیث سلورم احادیث موضوع نو احادیث والے ریسرچ تحقیق پدی گئی چدا حدیث شری پتن لگی چدا چدا نو آسانی دی صحیح دی او کسی ندیو دارن حدیثو دا تدوین چی شوی دا خوب سونو کالا دا پیغمبر نبات شوی دیو دا سی دا غی فائدہ سر توزی منکرین حدیث انکار حدیث شروع شی بل فقہ اسلامی فقہ بانده دا دویر سرچ و تحقیق دا فقہ مطالق مختلف خبری گئی کتا سا اور ازم ہوئے چی دوی وی چی دا اسلام کے خبر قانون نشتا دا دراصل دا روم و یونان دا قوانین انا اخذ شده لے نو دا فقہ دا فوقاو اشتحادات بارا کم ناسی خبری کری فقہ کی غلطیان خیبور دا دا تکرو دا مسئلہ دا سی او شبگم لغت القرآن عربی عربیت دا قرآن بارا کم باز کئی اما عربی اور لغت القرآن بل وم سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم بصیرت کی تب نہیں کری سیرت باندھے اعتراضات سیرت باندھے دے مستشقین اٹھے کار کرا اور سیرت پر ذریعہ باندھے پر استشراف ہے خور کرے تاریخ سیرت زیاد تھا سیرت مشکوک کول اور تاریخ مشکوک کول دادا ایمان ٹول کوشش اور محنت سیرت مانی کتابوں نے لکھ رہی دی انگریزان مستشرقین یا مستشرق رہے کتاب لکھ رہے محمد ایٹ مکہ محمد ایٹ مدینہ پائے کہ نبی علیہ السلام یا غٹ اعتراض را کرے چھے عجیب خبر دا مکہ کے دے صرف دعوتی خبری کئی نرم خبری کئی مدینہ دلاڑ یک دم ٹوپا کوتا کے آواز شو اور سے اقتدار خبریں شروع کری مطلب دا نبی علیہ السلام دا تحریک رخ یو اور چکل مدینہ تلاڑ رخ و انداز بالکل بدل شو مطلب یعنی گویا کہ زڑ طریقے پر خوا دا غص دا مذہب اور دا دین یو رخ نو معلوم بدلے درا بدلے در موی دا بچے مکہ کیوں نو مکہ کی دا والی روز نسوے دا خبریں کولے چی حکومت و حکمرانی برازی ماما کے فاتحے کی ویلو دے سندھی سے اتر سے میں وہ پکار چیزا خبر دارا آتم دے تاریخ اسلام ام اس خکی زمون سونا لیڈران زمون سمرا سلف زمون سورا خلفاء حکمرانان تیرشی دی سلاتی ای بدنامی ناغمون تا پا بد شکل پیش کی نچے نوجوان طبقا تاریخ گوری نو دخبر مشرم نو نفرت پیدا شی اسلام مسلمان دا تاریخ نہ کٹ کی غلط شکل دا تاریخ پیش نہ ہم الفرق الاسلامی اسلامی فرقو وانے دے روی نظر دے چو مسلمانان کی سونا فرقی دی سونا ڈلی دی دی تحقیق کئی دی سرچ کئی یو خدا پیش کے چو گوار ملستاز و طول دین کی صرف اختلافات دی حالانکہ لوی اختلافات جگڑے دی پا مذہب کی دن دی عیسائیت پا اخپل گل پٹول دا پارا مسلمان پا بد شکل کے پیش کے مانا دی کے ٹول اختلاف آتا روخ دی جنگ جگڑی دی مناظری دی مقابلی دی او یو تا کافر وی بگل نو چھ سڑے مطالعہ کئی نو بس اسلام نو متنفر کئی اسلام کی صرف جگڑی دی دویم دا فرقی دی پر دا پارا پا دی تحقیق ریسرچ کئی چھ دی نبیا ہوا ورکا دی تے رگون معلوش نما چرتوی انتا لندن کی دا دی کم اداری دی گا نو پا دے فرقو باندے دا خلق ماہر کی نو بے روی ہے نو پا مسلمان پا جامع کران نوزی نو یوزے بلزے ننوزی نو بس دا جنگو نو شروع کی دا نو دا جسون اگر جنگو نی کن او دا فروی اختلافات و حوا والکولی نو یا دا مستشرقی او کو مستشرق نی نو بی دا دے ملک سڑے مخیطا اغل شاعت اور پس مستشرق اگر یا پوئے دے پا پیسے اغسطے دے کہ پوئے دے غیر دانستہ طور ہے استعمال دے دھلو ہوئی
کافرہ معنی دی سچ تحقیق ہوئی دی دبار او لسم خیلی اسلامی تحریکات دا مسلمانان سمر تحریکون کار کئی سیاسی مذہبی تحریکون کم کم دی ایتا دنگا تحریکون دن خم آگئی مستر شیخ صاحب چی کین آستے گا نا خبر شروع کین دون بدتا دا خبر شاعت نانی خبر سونا جائے خبر ابا تار سو گوئی تاسی دا تاسی چل دے آغا سی چل دا چھے ٹور تنظیمونا پاٹ ہے او اسلامی تحریکات پورا دا غیب پا نظر کی پا دی مانی رسر چو تحقیق دا غیم دا کاری چی کلا دا تحریکاتو مانی رسر چو کی نو بے غلط رنگ پیش کی چھو گو رہے دا مسلمانانو دے پاٹو تنظیمونو تا تحریکون تو گو رہے دا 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 مسئلی دی بچ خلق دے مطلقی دو ام دا کئی چھے تغ تحریکاتو مطالعہ پورو کی زن بے پوئی کی نو بے اخبر خلق کلا کلا یا اخبری جنڈا ننبازی دا کار دا پا دا سے دیر تحریکاتی چاہت ناکام شی روخ بدل شی دا وجہ سے دی آغا تحریکاتو ریسرچ و تحقیق و بنیاد خلق یا اخبری جنڈا ننیستی اوی تا دا ہدایت کے چھو رد دا سے ہوکا دا دا سے ہوکا میں دی تحریکاتو کے فکری انتشارونا دا غیوجہ نا پیدا شی دا لس موضوعات دی دن دی پا دی بانے پی ریسرچ کئی تحقیق کئی کتابوں نے لکھی دی سیرت مانے مار دوئے دیر کتابوں نا یا خدا با سڑی لکھلے دے چھ مادت ہوئے او یا یو سیرت مانے کتاب دی کرشے او سو جلد کتاب پائے نبی علیہ السلام سیرت مسخہ کڑے اندوستان دیر مخ کے انگریز چلتا ہوں نو بیا دا آئے جواب چانو کڑے دیر وقت نو دا سرسے مدخان نہ دیں دے خدا سے فکری طور صحیح ہم نو خدا کارے ہو جیبت اللہ رشتے بس کلا کریں ان اللہ یوہی دعا زدین بی رجل فاجر حالانکہ نظریاتی طور صحیح نہ دیں دا سے انکار حدیث پکے دے انکار معجزات پکے دے خونہ خزائر کی مسلمان ہوں نو سرسے مدخان دمون دا نظریات و افکار و خلاف ہی مونگے پورو مل قرآن کے غلط تفسیر برائے مضموم سے مثالوں نم ہو رہے ہو یا دو کار اکڑی دی کل کل بس اللہ چانکار ہوئے یہ کار دا دینی کڑے رہے عجیب خبر آپ دویم کار قومی کڑے قومی دا کڑے ہو چکل دلتا انگریز مسلط ہو نو انگریز پا دور کے حسل کال حکومت دلتا کڑے ہو انگریز دل دورانی ہے کہ انگریز حکومت کا او علاقی او دے ملک وطن خلق اوہدے ٹولی اندوان سر یا سکان سر آئے دا سر سید پاسے توے چھتا خبر ہو خانا دا دکہ دا مسلمانان نام و نشان روک شو ندہ دا علی گڑ جوڑ گا او عجیب خبر دا چھے سرسے مدخان او مولانا قاسم نانوتوی دا دوار دا یو استاد شاگردان دا مولانا مملوک علی دا دا شاگردان مملوک علی دا یعقوب نانوتی رحم اللہ پلا یعقوب نانوتی پہ جو دے ون دے روی مشہور عالم تیر شہر نا دا پلا رو مولانا مملوک علی دا دوار دا دے استاد شاگردان نا غیونا عالم و فاضل و دا دے ون بانی چوڑ شد خود دا مسلمانان و دنیاوی تعلیم دا پارا علی گڑ جوڑ چنا مسلمانان پا خبلا ادارہ کے دا مسلمانان و پروفیسران و او استازان ہونا اصری تعلیم حاصل کی ہو و دے ملک زمون دم سا لاس اوہدے وغیرو بانے کی نو دا کارے کڑے ہو او وقت کے اگر چی تنخیب پیشے ہو و پا دے اعتبار سارے خس ہو چو چی دا مسلمانان دنیاوی تعلیمو کی ہو دے اوہدو بانے رائش اگر چی بیا ابتدا کی وسارا دولما و اختلاف ہو چی من دا دے تعلیم خلافی ہو خروس تو شیخ و لہن چکلا جیل نو واپس را رہے نو دے بے علی گڑھ تلا نو علی گڑھ کی تقریر ہو نو علی تیوے چھے نظر نظر ماما شران دا دنیاوی تعلیم خلاف نہیں دا عصری او چرد من خلاف نہ رکڑے زکا دا دے وقت ضرورتی ہاں البتہ موگو دا نظام سمول واری لکنان سوا مونگا دا دنیاوی تعلیم خلاف کنی ہو چھے لکا دنیاوی تعلیم مکوائے خو موگو دا نظام و سسٹم دا تعلیم چھے دا غلط دا صحیح رحمانے کو روائے دکا دا دے تعلیم نا چی روزی اغا ملحیدی سیکولری دی دینشی چی دنیا دین سر تعلق نی نوی دا سسٹم سے کو روائے نورم بکی دیر خبری نی
هغه نظام تعلیم سره تعلق لري ولکه مطلق تعلیم دنیاوی دا خو فن دی کسب دی دی خو چرته مو خلاف نه دی کړی زموږ دین شریعت خلاف لکه ما مثالونه وی نبی علیه السلام د سوریانۍ ابرانۍ دپاره یهودو ته زید ابن ثابت رضی الله عنه ولیږي دارنګ د بابا دا یې خریداري عسکري اسلحه وه هغه وخت کې جدیده او د هغې د چلولو ټریننګ دپاره هغې یمن ته لیږلي صحابه کرام هلته نه هغه شی حاصل کړی نو دقسې شوهر هند بیا هلته تللی وو نو تقریر یې کړی او بیا یې هغه تقریر کې دا هم ویلي دي چې کیدای شي بعضې مولیان زما باره کې دا خبره پروپیګنډو کې چې محمود حسن علی گڑھ ته څنګه لاړ لکه دنیاوي تعلیمي عصري ادارې ته څنګه لاړ خو دادا چې زه به علی گڑھ ته ما یو قدم اغستی خو علی گڑھ دیوبند ته دوه قدمه رانږدې شو شیولین سې نه وتلی داسې دماغ نو چې علی گڑھ ته لاړ کنه اول ته لږ ساعت کیناس علی گڑھ ځان پسې راوځي دا مولانا جوهر علی خان گوهر علی خان شوکت علی خان دا ټول علی گڑھ کې پروفیسران وو د شیولین هلته تلل او محنت سره هغوی تحریک ته راووتل تحریک علی گڑھ نه چلاو تحریک دیوبند چلاو همیشه لپاره تحریک کوم ځای نه پورته کی مدرسې نه یونیورسٹی کالج نه تحریکونه نه پورته کی سیاسی تحریکونه به خود دین مذهب لپاره سه انقلابی کار نه او شیخ هند داسې دماغ وو چې هلته لاړ نو زه یو قدم هلته لاړم خو علی گڑھ دیوبند ته دوه قدمه رانږدې شو نو چې شیخ الهند بار راوتل علی گڑھ نه نو ځان پسې د علی گڑھ نه هغه کسان راوست تحریک کې ودرول تحریک خلافت ورته وایي څوک چې په تاریخ نظر لري نو تحریک خلافت چلولې چاوبیا دی جوهر علی خان گوهر علی خان شوکت علی خان دا ولې دا دیوبند د مدرسې خلک وو دا د علی گڑھ خلک وو نو بهرحال خبره مې څه پورې کول چې یو سر سید دغه کار وو دویم دا سیرت کتاب لیکل شوی وو انګلیش کې دی جواب چا نه شو هغه د هندوستان کې ډېر لویه مسله پیدا کړې وه پیغمبر باندې اعتراضونه کثرت ازواج یو بل نو دا سر سید خان لندن ته لاړ کتاب هلته وو چې دا زه مطالعه کوم او د دې جواب وکړو نو دا سر سید خان دې ځای نه لاړ هغه کتاب مطالعه کې او د هغې جواب یې انګلیش کې ولیکل نو بهاره کې تاریخ کې راځي چې پیسې ورسره ختمې شوې نو یې اتلې کور ته راولېږل چې زما کوم کور دی رایشي خرڅ کې ما پسې پیسې راولېږل زه د پیغمبر دفاع کوم نو دا کار یې وکړی خو نظریات یې بل طرف ته ماوې غلط هم خو خبره مې سیرت پورې کولې چې سیرت باندې دوی اعتراضونه په پیغمبر اعتراضونه نو دا لس تقریبا دا موضوعات دي چې مستشرقین په دې کار کوي مستقل اوس د دې استشراق مقابله به څنګه کی د دې مقابلې طریقه سره نو کوم چې زمونږ دانشور دي مسلمانان پوهان مفکرین دي ایو سو داسې شفارسات کړي چې دې خبرو باندې دې عمل وکړی شي نو د استشراق مقابله مونږو ما ته وایي چې د استشراق خو د الغز الفکري څه ده یو حصه ده کنه نو تقریبا قریب قریب شي او یې یو خبره ده د ماهرین وایي علما مفکرین چې الغز الفکري دی د اسلامي دنیا په تعلیمي نصاب کې باقاعده شامل کړی شي سو پورې مونږ الغز الفکری ویلې نه ده نو د الغز الفکری او د مستشرقینو مقابله به وکوسه یو سړی یو شعر پیژني نه نو دا مقابله به سوي اوله خبره ده او دا کمزوري ده الغز الفکری دا یو فن او دا یو مضمون نور ځای کوي کني کم از کم زموږ مدارسو کې هو شته بالکل نشته مدارسو کې د سره نشته چې دا هم زمون خلاف یو جنگ شروع دی سره نه یو خبره دا ده چې دا
دا یو مضمون په تور نصاب کې شامل وي چې دا شامل شي. دویم اداوی چې استشراق کے مقابلے کے لیے مستقل ادارے قائم کیے جائے، کم از کم دینی واسطی تعلیمی اداروں میں اس کے لیے تخصیصی شعبہ جات کا انتظام کیا جائے. دویم دادا کہ عصری اداری دی تعلیمی او کو دینی دی، یعنی مدارس دی کو یونیورسٹی دی دے پس سطح باندے پدے استشراق اور غزل و فکری کے تخصصات اگڑے شی، یعنی متخصصین پیدائشی نو علا بداغی مقابلہ اگڑے شی چی متخصصی کوئی ماہری نالا بداغی جواب کئی لائی مقابلہ بکئی ناغا بعض یونیورسٹوں کشتا بطور مضمون دا پڑھاوی الغزل فکری دا سید عربو یونیورسٹوں کے پڑھاوی موری دلیو چی دے افغانستان کے ہم دمگی عمر گرے وما توی چی علتا ہم دا آئی یونیورسٹوں کے دا مضمون شتا بلکی او کتاب رازی رو سوید دنو مخیم دا مستشرقین وعالی سر الغزل فکری وعالی سر اب آخیر دوی نصاب کے غالباً ایم اے کا کم شکے شامل کرے دمگی پاکستان یونیورسٹوں کے باقیر دا دا پی ایج ڈی لیول کلا سنو کے الغزل فکری پڑھاوی او زمو دینی مدارسو کے خدا دے دا پارا تخصص سا تر اسا پوری سنیشت تر دے ماوی چی لگا بیسیت بطوری و مضمون امنا پڑھاوی لگا تخصص کو لیا خبرہ نو چر دے یونی مزائی کے پڑھاوی کی پڑھاوی کی بنا کبون دے دور تفسیر کے پڑھاو دا سی یونی معلم پخپل شوق باندی ایون خدا سے عام نشتو ضروری دے دموندن تصوبائی شورا والوں مفتی شفی اللہ سے پاسید خان والا ناغا خوی شورا کی خبر کوری کوری نو بیا ورا پسی وی چی دے ٹھول مرگرو تا ویم الغزو الفکری پڑا ہوئے ما شو روکڑے دو دیر فائدہ دو نو بیا بیا چی لکا زیاد کرم چی دم بیلی کل کلی دیو دا دیر زومی دے نو دا الغزو الفکری سراس اہمیت بیتا سخبر پتو رہی سونا ہمشے درہم نمبر اہم موضوعات پر اتنا معیاری کام کیا جائے کہ مستشرقین کا کام مان پڑ جائے. ادا چاوی لگیا جی در ریسرچ تحقیق پر ان باندھے پدے لس موضوعاتوں کے کار گئی خود تحقیق معیار دا سرے چی دنیا گوری آتے متاثر کی نو مسلمانان دا پارا دا سی معیاری ادارے در ریسرچ اور تحقیق پر کار دی چی پر دق موضوعاتو دا این اخم معیاری کارو کی نو بیا به خلک دغه هغه نه ګوري، د مسلمان هغه به ګوري. لکه ماته مثال پرون ویلو چې تاریخ او سیرت دی، نو زموږ څومره لیډرانو دنیاوي تعلیم یافته طبقه چې ده هغه تاریخ ګوري، سیرت ګوري، بس کې ګوري، انګلش کې ګوري. نو انګلش کې په تاریخ سیرت زموږ د صحیح الفکر علما دانشور کتاب نشته پرې د مستشرق دی. نو چې ګوري نو بیا به عمران خان خامخا غنیمت ته څه وایي؟ لوټمار وایي. بیا بل لیڈر وہی زمین ہیرو سوگ دے راجہ داہر دے اور رنجیت سنگھ دے بلے جدائی پہ کتابوں نے کتا خبر پرتی ہے نو دے بیا نقصان چھ. او بل تحقیقی کام کے ذریعے مستشرقین کی دسیسہ کاریوں، غلط فہمی اور جہالتوں کا قابل تردید دلائل کے ذریعے واضح کیا جائے. بل دادا چدا سے تحقیق اکڑے شیدہ مناظرانہ والا انداز چکم کتاب یو عام تاریخ سیرت انگلش کی تحقیقی کار او دویم دادا چه دا سی چه دی مستشرقین و ملحدین و سون شکوک شبه دی پدیبانی کتابون رو لی کلیش نن دی وقت که سون الحاد زور دی تعلیم یافتا تا مغربی فلسفه دا او من دا پارا مشکلی چرا دا الحاد پا تردید که او دا مغرب دا فلسفه پا تردید که دا سی خی کتاب بچاری کلی دیر پا مشکل میره نہ حالت ہم تغٹ چلے لیکن سوا لیا مسئلہ ہو لیکن مانا اکثر طالبان پر مغرب سور گرو زد سوچ کم شخدا ہے وزد کم کتاب ہو خیر جدا ہوا ہے اذا کڈیر پر مشکل پر کتاب ملا ہے نو دا سی دید شکوک شکوکو شبہاتو اعتراضاتو جوابونا دا پارا کتابونا و کار پکار بلا خبرہ دا استشراق اسالیب اسالیب یعنی پسو اسلوبوں دوی کار کئی دیکھو تحقیق ریسرچ کئی کیا تصنیفات لگی دی اسلوب دا تحقیق سرے دی ریسرچ نو یو درے انداز دی
درې اندازو سره د دې کتابونه دي. کتابونه چې وکتای شي درې اسلوب لري. یو اسلوب الاستکشاف، اسلوب الاستکشاف دې ته وایي چې د انکشافاتو د تحقیقاتو په نوم کار وکړه. ځان به ډېر ښه وښیي چې زه چې یو محقق یم تحقیق کوم، نو نوم والله تحقیق ورکړي او شاته مقصد څه دی، نو دی به تحقیق کوي، وګوره دا خبره داسې دا روایت داسې دا دی دا تحقیق رایه دا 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 هغه تحقیق تحقیق په نوم باندې څه نه وایي. نه یو اندازې څه دی د تحقیق او دارنګ اسلوب استکشاف په دې انداز باندې لګي. او د تحقیق په نوم باندې خلک تحقیق په نوم ځان ته متوجه کوي، مایله کوي، نو چې کله د هغه کتاب وګوري بس سړی دا اوس هم داسې ده. دا غامدیت څنګه پیلاویږي دې ملک دا په دې یونیورسټو کې بعضې پروفیسران د غامدی ایجنټان دي خلک دی، غامدی په پیسه لګوي. نو هغې زمونږ په دې پاکستان کې پنجاب یو ځای بل یونیورسټو کې دغه خلک ما ته یو ملګري خبره کوله چې پی ایچ ڈی سکالر وو، پی ایچ ڈی کړی وو، او دا پروفیسران بعضې د هغه د فکر څه چل کوي، پی ایچ ڈی سړی مقاله لیکي تحقیق کوي، نو چې کله تحقیق کوي خاص کر اسلامیات سیرت وغیرہ باندې نو دته وایي تارکه کار کوي که نه. خو خیر غامدی صاحب هم لږ وګوره، هم ډېر ښه محقق دی، هغه کتابونو مطالعه کړه، نو بس حوالې راوالې، نو په دغه تحقیق په نوم سړی غامدی ګلوي، نو چې ګلوي کی نو دا هغه انداز داسې دی چې دې سړي سره پوره علم نه وي نو متاثر کی. نو د تحقیق په نوم دا بعض ځایونو کې څه کېږي، غلط نظریات او افکار پیلاوي. مستشرقین هم دغسې چل کوي، د تحقیق په نوم کتاب ولیکه خلق په هغې ځان ته مایل، یا مایل دلته غامدیت نه خلق څنګه متاثره کوي، د تحقیق په نوم ترې سرچ کوي، نو وګوره خیر دا اوس ته محقق خو بار څه ګوري که نه، وګوره دی کې څه قباحت نشته. نو په دې طریقه غامدی په مطالعه کې چې مطالعه کې دا متاثر شي، نو دا طریقه یې. دویم اسلوب دی اسلوب الاختلاط، ملاوټ والا انداز. ملاوټ والا انداز داسې چې سنوم د تحقیق ورکوي، صاحب زه خو تحقیق کوم، زما خو اسلام سره دشمنی نشته، او بل طرف ته داسې دیمی الفاظو کې څه کوي، اسلام جرح، اسلامي شخصیت باندې جرح. لکه برون امام مثال ویل اپول سو چې اسلام بهترین مذہب ہے لیکن مسلمان بدترین قوم ہے، بولے دعا کر نہ چل. اسلوب الاختلاط. او درم نمبر اسلوب العدوان الواضح. العدوان الواضح بعض ظالمان دونا ترار و تیز دی دی مستشیخین کے ڈائریکٹ پر تنقید باندې بس چې شروع کوي نو د اسلام پر دې شروع کوي، د اخکار بس اسلوب د دشمنه او د اسلام مذاب د شاعر و مذاب پیغمبر و صحابه کرام پسې خبرې دا اوس تاسو ګورئ که نه. دی یورپ کې کله اکثر کیږي وایي د قرآن بې حرمتي وشوه، کله وایي د نبی علیه السلام خاکې کارټونونه، دا څه وجه یې؟ دا دقه مستشرقینو دا کتابونه لیکلي، هغه کتابونه د یورپ دا خلک مطالعه کی، نو دا پیغمبر او اسلام او قرآن دا ورته ډېر بد پیش کی، چې پیش کی نو تیش کې راشي نو دا چلونه شروع کی. دا اصل د استشراق نتیجې دا چلی اصل کی، دا زمونږ خلاف دغه جنگ دی. نو مونږ خلک په دې شي بنیاد نه پوهیږي چې دا داسې شی چې لکه دا ولې داسې کوي، نو دا حکمران نه کوي، دا شاته مستشرق کوي. مستشرق په خپل کتاب په ذریعه باندې عوامو کې خلک په دې بلوه کې نه بیا دا چلونه شروع کی، چونکه حکومت بیا هم د یهودو نصارو وي نو کړي حکومت نه، حکومت بیا سترګې پټوي وي څه کوي. خو لیکن اصل کار دا چا دی، دا د مستشرق دی. هغې طبقه سي دا الاسلوب العدوان الواضح والا چې ښکاره دشمني د اسلام سره په تحقیق ریسرچ او کتاب تنقید کوي، برای راز بر ډایرکټ دې اسلوبونه.
بل د استشراق تاریخ ده مستشرقین کم کم دورونو نه تیر شوي تقریبا یو شپږ ادواری چا سره که دغه نوټ سي نو هغې کې شته دی داسې زه یې لنډ لنډ وایم. پہلا دور د استشراق هغه د یکم حجرے نه 700 حجرے پورې چلی دی. دا اول دور دی د استشراق څنګه الغزل فکری او د استشراق ځکه چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دور کې چې دی نو دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خلاف د یهودو نصارو جنگ شروع شوی و یهودو په نبی علیہ السلام تنقیدونه کول که نه کول اعتراضات تنقیدونه منافقین په ام المؤمنین باندې الزام ولګو که ونه لګو دارنګ عیسایان پیغمبر پسې مناظرې له راغلي وو که نو راغلي سورة ال عمران چې د هغې په جواب کې راغلی نو دا د مدینې د هجرت نه شروع شوی دی او صلیبي جنګونو پورې چلېدلی دی. صلیبي جنګونو اختتام پورې دا د استشراق اولنی دور دی. دې ته اولنی دور ویلی کېږي. په دې کې خلافت راشده کې اموي دور کې د یهودو عیسایانو مولیانو پادریانو په اسلام باندې داسې دیمی انداز کې اعتراضونه شروع کړي. ولې دا سبایان سو سبایي فرقه عبدالله ابن سبا یهودینو چې د اسلام لباده چولې وو اسلام دران نه وته نو په چه اعتراضونه عثمان رضی الله عنه باندې اعتراضونه شروع کړل بغاوت یې جوړ کړ. دغرنګ بیا په دې دور کې غیر مسلم جسونه وو هغوی طب او کیمیا او ریاضي او زراعت او ادب دې علومو کې د مسلمانانو شاګردي وکړه. دا نن چې کوم فن او تعلیم یورپ او مغرب سره دی او دنیا کې په ساینس ټیکنالوژۍ کې دوی مخکې دي نو دا دراصل د دې بنیاد مسلمان دی. لکه چې وایي اندلس کې زمونږ د دې دنیاوي تعلیمي عصري د ساینس ټیکنالوژۍ ترقي زمونږ د کوم ځای نه عروج ته رسېدلی وو. اندلس اندلس کې دا ابن الرشد او بلان بلان دا ډېر لوی خلک دماغ هلته وي ځکه اندلسیان دماغ کې ډېر تیز ډېر تیز دې وجه نه دا یوه معقوله ده نعم العلماء علماء الاندلس بهترین علما کوم دي د اندلس علما دي. خو دا ده چې ژبې نه وي لږ تیز وو داسې لږ تیز به راتلل او وایي نعم العلماء علماء الاندلس لولا حداد السنتهم که د ژبې دا تیزي لږه نه وه نو نور وړ ډېر ښه مولیان دي. خو بهرحال اندلس کې لوی لوی ساینسداران لوی لوی علما لوی لوی خلک پیدا شو مفکرین. نو اندلس کې ډېرې لوی ادارې وې د مسلمانانو یونیورسټۍ جوړې وې دینی تعلیم دنیاوي تعلیم دپاره. نو مغرب هغه وخت کې حالات دو یورپ ځکه چې اندلس خو بس مغرب دی که نه نو دا یورپ او دا برطانیې وغیره داسې اندلس نه غاړه ښکارېده وه. نو وایي چې شپه به شوه نو اندلس به ټول رڼا وه او مغرب به د ماښام نه به توره تیاره وه. هی ترخي نه وه کړې پسمانده وه ولې د شپې رڼا دلته انتظام د اندلس خرافا کړ دې وجې نه دا سټریټ لایټ چې ورته وایي پېژنې سټریټ لایټ په دې خاریو کې په دې لارو کوڅو کې چې کوم لایټونه لګېدلي حکومت لګولي که نه دې ارستنې کې یو لایټ ستاسو ته خیالي د سټریټ لایټ وایي دې لپاره چې کوڅه او لار پر روښانه د دې ایجاد اول د اندلس خرافا کړې څنګه یې کړې وه خو بجلی نه وه نو داسې به یې کړې وو چې څومره لارې به وې نو په دې لارو کې په کوڅو کې په لارو کې سړکونو ته دواړو طرفو ته که به دیوالونه وو که نه نو هغه دیوالونو کې به یې داسې تاخ جوړ کړی وو په هغه تاخ کې به ډیوه پرته وه. حکومت د طرف نه به باقاعده دغه ډیوو دپاره تیل مهیا کېدل او ماښام ټایم به دا ډیوې بلېدې نو چې کله به دا ډیوې بلې شوې نو ټوله شپه به دې لارو کې رڼا وه. نو چې شپه به شوه نو اندلس به داسې بره نه رڼا ښکارېده او مغرب کې به توره تیاره وه. دونه هغوی پسمنده وه ترقي مونږ سره وه. دوی چې دې ته وکتل چې دې مسلمانانو خو ترقي وکړه
نو د مغرب او د یورپ سټوډنټان رالل زمون په اندلس یونیورسټو کې به سبق وایي طب او ریاضي او دا شینه مغیره کیمیا او دای زمون د مسلمانان نه زده کړل نو چې دای زده کړل نو دا شینه ځان سره یوړل کتابونه ځان سره یوړل هلته هغه د عربی نه مستشرقینو ای خو په عربی وغیره پوهېدل انګلش ته ترجمه کړل نو چې انګلش ته ترجمه کړل نو تحقیق ریسرچ یې پرې شروع کړی په مخکې لاړل موږ نه هېر شو موږ پرېښول د اندلس د زوال نه بعد هغه شی مسلمانانو لاس نه ووت دې وجې نه نن چې مغرب څومره دنیاوي اعتبار سره ساینس او ټیکنالوژۍ کې ترقی کړې ده د هغې بنیاد مسلمان دی خو د مسلمان نه پاتې شو هغوی مخکې بوت نو هسې دې پورې خبره کوله لکه په دې کې بولی سینا یو لوی ساینسدان دی جابر بن حیان فارابي ابن رشد دې علمو کتابونه لیکلي وو نو د هغې تراجم هغوی وکړل او د هغې په بنیاد باندې دا طب او دا فلسفه او دا رنګ ریاضي او دا انجینیرینګ او دا جغرافیه وغیره دا خو زموږ د مسلمانانو فنون نو دې واغستل ترجمه یې کړل او په دې مخکې کار وکړ موږ نه هېر شو موږ پرېښول نو دا د استشراق اولنی دور دی کوم ځای نه د نبی علیه السلام د یکم هجرې نه 700 پورې دا اولنی دور ګڼل کېږي دې انداز کې دوی لا دومره منظم نو خو ځای په ځای چرته اعتراض شوبه شک پیدا کول څه کار مار کول دویم دور بیا هغه دے دا 1300 نه 1800 پورې په دې کې لویس نهم چې کله د جنگې صلیبی جنگ نه شکست نه بعد دا خبره پیش کړې وه چې د دې خلاف اوسه نظریاتي جنگ پکار نو دا دویم دور دې دور کې 1312 کیا کانفرنس کړې وه کانفرنس کې دا خبره کړې وه چې د مسلمانانو خلاف دا جنگ پکار دی او په دې طریقه باندې به کوو او بیا یې دا نه بعد خپلې ادارې جوړې کړې یورپ کې او هلته یورپ کې ادارو کې بیا د مسلمانانو دغه علوم او فنون خودل شروع کړل مستشرقین تیارول باضابطه طریقې سره او تقریبا وی 16 صدی عیسوی پوری د استشراق دائرہ پا ټول یورپ کے پیولو شو دومره مستشقین پیدا کرا جو ټول یورپ پیدا کرا او بیا داغین آباد ولسم صدی کے شاہ فرانس لوی چارم اغبارہ کی رازی جاگا دا مستشقین و بزریہ باندے دا عربی دا کتابونو تمام تراجم اکڑا دارنگ پا تاریخ بانی نوی کتابونو پیولی کل آئی کے مقصد دو چھے آغا تاریخ مسخی او بلدا سے خبری اولی کی چھے چونکہ دلتا دا عثمانی ترکیانو خلافتو نچہ دا خلاف دا خلق و ذہن کی شکوک شبات پیدا کی دا ترکی خلافت چھے ختمی دا سے نہیں دا ختم شوئے د مستشرقین ورته پورا مخ کې کار کړی دی ذهن سازی کړی ده عرب یې د هغې خلاف پاسوري دي دا عجم په تاسو باندې مسلط دي بدعتیان په تاسو مسلط دي وغیرہ وغیرہ نو دا کار یې په دې دویم دور کې کړی دی دریم دور یې بیا هغه چې دی نو دا 1924 پورې دی 1924 دا دریم دور دی په دې کې دا سیو شو چې د یورپ لخکرې فوجونه سر راپورته او د مسلمانانو ملکونو قبضه کول کوششونه یې شروع کړل دا کار یې شروع دارنګ یو طرف ته مسلمانانو په ریسرچ تحقیق په نوم باندې کردار کوشي شکوک شبات او بل طرف ته د دې خلاف میدان جنگ کې کار شروع کړل دے دور او دغه دور کې وی بیا انتہی ډیره زیاتې لوی لوی زمون کو تو خانه هغه د عربونه یا په پیسو واغسته د اوسم ساسو خیالي د زمون د پورا کاروبار شروع دے دے زړو کلمی نسخو خبر یې دینه کا کلمی نسخه ډیره ګرانه خرسی
دسو کړي پتا دي د ټول مسلمانانو ملکونو نه کلمې نسخه چې په خوانو له ما په قلم لیکلې وي اغا په مو مانګي قیمت باندې چې سونه ورته تاوي باغې غسته غسته چاله مسلمان غسته دی مخکې مسلمان تاجر په چا خرڅ کړی دی په انګریز او مستشرق یعنی اوس هم ته چېرته زوړ قلمي نسخه پیدا کړه چې سخانې ته یو سا په زرګونو لکونو روپۍ ننه اخلي دوی پسې کوي دا بارمن برطانی امریکی تلی یل تر مستشقی نی نستا سون زخیره چلا قلمی نسخه کتابونا دا طول و یورپ کی براتی کتابونا زمون وارسالا او براتا چار بازا علتا دا طول منتقل کرد دیکی سو مقصدو یا مقصد بکیداو چه اغا کتابونا زارا د انګلیش کوم منتقل چې دې د فائدې دی په تبلیغ کې شي وی دی په جغرافیه دی او په یو ډول انګلیش ته واره د خپل ساينس ترقی په دیو او دوی مې دا وکړه چې هغه کتابونه بازه او قتل تاریخ سیرت سره تعلق لرونکي آی کې 10 او تحریف کو چا په کړه به راولېږي دا شرم کوي نو دا کار دې وکړي د کتابونه دیو جن اقبال علامه اقبال کله چې یورپ او مغرب ته لاړ نو دلته کتبخانې وکتې را وکتې هلته چې کتبخانو کې وکتل نو یو شعر یې ویلی دی شعر یې مشهور شعر دی وایي وہ علم کے موتی کتاب اپنی آبا کی وہ علم کے موتی کتاب اپنی آبا کی جو دیکھی ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سیر پارا زموږ د پلار نیکه د علم هغه موتیانو قیمتی کتابونه مې هلته یورپ کې وکتل وي زړه مې داسې وایي ارے ارے شو چې کتابونه د چا دي زموږ دي او پراته یورپ کې اوس هم کتبخانو کې د ټولو نه زیاتې قلمي زړې نسخې د کتابونو چېرته پرتې یورپ کې پرتې دي زموږ هلته دا هدایت ده کنه چاپ کی هدایت ده کنه دا کدایا اول قلمی لیکل شوی و کنه دا بخاری اول قلمی لیکل شوی و کنه دا تاو سره نشته او یورپ ته لاړ شه هلته کتبخانه کې به اصل قلمی بخاری پرته وي اصل قلمی هدایه به پرته وي دا بلته پرته وي هر شی داسې یو وړه تر دې پورې ما ورته کیسه کړې چې زموږ قلمی د عثمان رضی الله عنه د دور هغه قرآن چېرته پروت دی یو یورپ کې پروت دی برطانیه کې پروت دی هلته پروت دی نو دونې را شینګه ورکړه نو په دې کې سم مقاصد او د تر 1924 پورې شو 1924 کې څه چلو شو خلافت ختم شو نو بیا د هغه نه بعد بل دور سلوره به 1925 نه تر 1972 پورې ده په دې کې مخکې انداز سو په اسلام باندې اعتراضات دی به تحقیق ریسرچ په نوم باندې اعتراضات کول او د اسلام احکامات وغیرہ کمزور ثابت وه اوس یې نوی انداز اختیار کړ 1925 نه تر 1972 پورې انداز بدل شي سو ماډرن اسلام دا ماډرن اسلام دا د استشراق سویم دور دی مخکې دور کې څه وکړل کتابونه راغونډ کړل اعتراضونه شبهات یې وکړل قرآن کې دا نقصان دی سیرت کې دا چل دی تاریخ کې دا چل دی عربیت کې دا چل دی داسې قسم کار هو د 1925 نه خلافت ختمېدو نه بعد 1972 پورې یو نوی انداز د مستشرقینو مخې ته راغی چې هغې ته وایي ماډرن اسلام ماډرن اسلام څه مطلب اسلام منو خود دې دور د تقاضو مطابق کول غواړي څنګه ماډرن اسلام پکاره د اسلام یو نوی ایډیشن پکار ځکه چې د اسلام وای 1500 سال یو نیمه صدی تیره شو نو د دې اسلام غا احکام اوس دې دور سره چلیږي نه نو دې نوی ایډیشن پیش کول غواړي سد دې زمانه مطابق احکام
شراب چیک دا حرام و خدی دور کې اوس حرام نه چلی دا شراب سکول غواړي حلال کول غواړي نو په دې حلال او حرام ولې نظر چور غواړي مخکې دا وه پرده وه ښځه به بار نه روځي اوس ضرورت دی دا دې زمانې سره نه چلیږي نو داسې اسلام پکار دی چې په هغې کې صحیح ښځه په کې ازادۍ بار روځي مخ په ټول ضروري نه ماډرن اسلام دا د مشرب هم دا شی و مشرب هم څه بستل او ماډرن اسلام پکار دا ځل د مسلشقین ماډرن اسلام د اسلام نوی یو ایډیشن پکار دی چې په هغې کې د مغرب د خواهش مطابق خبری وی څنګه چې هغوی کوم اسلام غواړي چې هغسې اسلام پیش کړی شي غامدیم سره د دغه فکر سړی دی دی هم څه وایي ماډرن اسلام ماډرنزم دې ته ماډرنزم وایي دا اسلام په نوي شکل کې پیش کړو غواړي نو دا ماډرنزم او د اسلام ماډرن اسلام پیش کولو کوشش چې بس د اسلام منپسند تشریحات وشي د قرآن د حدیث داسې توجیهات وشي چې په هغې د انسان خواهش هم خوشحاله شي او مغرب هم پرې خوشحاله شي تاسو دغسې دانشوران او سکالران د هغوی جنډان وګورئ په میډیا ناستې به دق پسې خبرې کوي غامدي وګورئ دق پسې خبرې کوي ماډرن اسلام پیش کوي ګیره اسلام کې نشته ضروري نه ده اوس قرآن حدیث وایي غامدي او ښه کلین شوی کړي غامدي لګیا دی تقریر شروع کړي تحقیق کوي قرآن وایي حدیث وایي دا حدیث موضوع دی دا ضعیف دی پلانکي دا لیکلي دي داسې خبرې کوي چې ولیکن څه دی ږیره ضروري نه ده ټی خیر دی واچوه داسې دومره بد کار نه دی دارنګ ښځه مخ دې ښکاره کړي د مخ پرده نشته دارنګ دا لمونځ دارنګ روژه دارنګ تراوی وغیره دا شی نه دا څه دومره ضروري خبرې نه دي څوک کوي او کوي نه کوي دا ماډرن اسلام دا د مستشرقینو سویم دور دی څلورم دا د کوم سال نه 1925 نه 1972 پورې دوی په دې محنت وکړو اوس تاسو دا خبرې اورئ نو دا هغه دي خو لیکن مونږ ته نوې نوې مخې ته راشي دې دور کې د ماډرن اسلام کوشش کړی او دا کوشش چې مغرب باندې تنقید مه کوئ بلکې مغرب سره نرمه لهجه مغرب ته داسې نږدې کېدل غواړي دا انداز نو دا د استشراق څلورم دور پنځم دور 1973 نه 2000 پورې وچلی دا د استشراق پنځم دور دی کې څه چلو شو په دې کې مغرب عالمگیر منصوبه پیش کړه عالمگیر چاہے تا سوئی عالمگیریت گلوبلائزیشن دا د استشراق نوې انداز دا 1973 نه 2000 پورې دا استشراق هغه مفهوم مخکې داسې محدود و اوسې عام عالمی شکل ورا ورک عالمگیریت گلوبلائزیشن او 1973 کې پا فرانس کې مشهور مرکزی زیر پیرس ورته وی الت د دیو کانفرنس منعقد شوی او یې کې دا شفارسات ورکړل چې آینده لپاره د استشراق دا اصطلاح پرېږدی نوې اصطلاح د دې په ځای څه شروع کړې عالمگیریت گلوبلائزیشن دا بوای او دا ډیر خطرناک لفظ دی دا وی گلوبلائزیشن دا اصطلاح متعارفه کې چې دا ټول دنیا سره گلوبل ویلج دی گلوبل ویلج معنی څه گلوبل ویلج د ساينس ټیکنالوژي دا وجه نه دا ټول دنیا دا څه شو لکه دا یو کلیپ معنی یو کلی کې خلک تاسو ګورئ کولو کې تاسو پاتې شئ دا کلی محله وغیرہ نو ار سړی بل پیژني د پلان کې خیل دی دا ډیګري خیل دی دا د پلان کې زوی دی دا شي کړي دا د دې قوم خلک دی چې جمعه ته راشي نو جمعه کې پته لګي چې بارانې څوک دی او د دې کلي وطن څوک دی دا شي کړي د مخارو کې پته نه لګي دا پته نه لګي چې جمعه کې ولاړ چې دا به د علاقې سړی کدا به د لارې لاروي
دلته څوک بل څوک یو بل دومره ډېر نه پېژني کلو کې دی. نو وایي څنګه چې د کلي افراد یو بل ډېر قریب نه پېژني او یو کلی نن د ساینس ټیکنالوژۍ د وجې نه دا تمامه دنیا څه شوه د یو کلی مانند شو نه ده د دنیا په یو ګوټ کې څه وشي په سیکنډونو کې د دنیا بل بوټ ته رسي رسي که نه رسي بالکل دا موبایل سوشل میډیا امریکا کې وشي چې ګورې په ګنډونو کې بدلته پاکستان خبرې په هغه هندوستان کې څه وشي د دنیا بل سر کې دنیا خبرېږي چې څه چل شو دا یو معلومات خبرونه اطلاعات تیز اوس ټول ارض نیټ ته راغلل او ټول ارض سیټلایټ ته راغلل. تاسو به کتلي سفر چې نن سبا تاسو کوئ او زه درته نیم معلوم خلک څه کوي تاسو ګلیان مین استعمالوئ ډېر نه چې څوک موبایل سره ډېر تعلق لري نو په دې کې باقاعده میپ دی میپ او ورکه تا ته به نقشه م ښیي او انگلش کې به درته لګیئ تا ته به انسټرکشن درکوي هدایات به درکوي دې طرف ته ټرن دې طرف ته ټرن والا داسې وکړه لیفټ او رایټ لیفټ رایټ دا به درښیي هسې ته به دې ورسي جوړ کړی دا شی چا دی امریکې او کار ستا په غر په سر کې کوي ګلوبل ویلج علمگیریت دا ګلوبل ویلج څه دپاره دی خبرې دا د دجال لپاره دی دجال راځي هغه د تیاري ده نو ګلوبل ویلج دا وایي ټوله دنیا ګلوبل ویلج دی دا ټول دنیا بس د یو کلی مانند دی بس اوس د یو ګوټ د بل ګوټ اطلاع رسي حالات معلوم دي د غرب په سوکه کې ته دا منه پټو بچنې بل طرف ته وګورو تمام شناختی کارډونه څه شو کمپیوټرایز شو که نه شو هر شی کمپیوټرایز ته اوس نه شي پټېدل دا هغه شی دی ګلوبل ویژن دا شی نه وکړه ظاهر کې دا وایي چې دا بس علمگیریت دی بس ټوله دنیا یو بل سره متعارفه شوه نو اوس چې ټوله متعارفه شو یو کلی شو نو اوس به څه کوو په دې ټولو به دپاره نو بس یو نظام پکاري څه مطلب دوی خپل خلافت قائم کړ پوه شوې په اوس غیر دانسته بغیر د نوم اغستو نه څه وکړل هغه استشراف چې محنت شروع کړی وکړی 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 کوم ځای ته راورسېد پر دجالي نظام ځکه دا دجال چې راشي که نه دا به څه کوي دا د یهودو چې کوم هغه ګریټر اسرائیل تصور دی دوی هغه به څوک پوره کوي دا به دجال پوره کوي یعنی گویا کې دجال د هغه علمگیریت او بین الاقوامي حکمرانۍ څوک دی د دوی خلیفه دی دا به حکمرانۍ د دې ارزو نو هغه ګلوبل ویلج او ګلوبلایزیشن در اصل دې لپاره دی چرکله دې مانند د یو کلی شو نو د یو کلی کې شل نظامونه نه چلیږي په یو کلی یو نظام پکاري نه به زمون پکار ده که ساینس مونږ سره دی ټیکنالوژي مونږ سره ده معاشي طور مونږ مضبوط یو د دنیا لیډنګ مونږ کوو تاسو مونږ ته ضرورت مري ساینس ټیکنالوژي مونږ درکو معاشي قرضونه پیسه دله مونږ درکو نو نظام به هم ده چي زمون نو ګلوبلایزیشن بره به زمون قانون او نظام چلیږي دقه شی اوس هغه اشراف څه ته راورسېد ما یې عالمگیریت ته ګلوبلایزیشن ته عربی کې ورته څه وایي علما علما دا شی شو دا د دې 2000 پورې دا شی وچلې او دې له تیاریانې وشوې بیا خاص کر چې 1991 کې روس شکست وخوړ د مجاهدینو په لاس نو بس بیا خو امریکا بیا بالکل د ټولی دنیا واحد لا شریک آقا جوړ شو مخکې و د روس مقابله کې ونه چې هغه مات شو بس دوس بازار یو کړ مقابله کې څوک نشته نو څوک حکمرانی ده نو امریکې دا تس شی ګلوبلایزیشن او عالمی حکمرانی نو نو ګوره دنیا کې څوک چې څه اخوا دې خوا کوي امریکای
درلم در باندې دا سی باندې کې اټم باندې جوړه د اټمی هغه ولې کې لکه خبره وکي او تاسو باندې کې په ټوله دنیا بدمعاشي ده مسلمان خو اول ټارګټ دی او بیا غیر مسلم هم چې کوم واړه واړه ملکونه دي کنه خو سره خو ځي ایتم وایي آرام کې اوس په اقوام متحده وا اقوام متحده دې د پاره دی جوړه کړې اول چیرې دا ملکونه دي تمام نو دا ملکونه چرته په یو ځای راوندور واړی د دې مسایل به حل کو مسلمانانې په دې دوکه کړه دسخطې دې واغست مقصد به کې دقه ګلوبلایزیشن د پاره بنیاد وو چې دې ته بسان رسول امپیریت نن اقوام متحده د ټولې دنیا د اقوامو یو اداره ده کنه خو لیکن هغه تمام اختیارات چا سره دي امریکې سره هلته اقوام متحده کې یو خو پنځه کسان دي پنځه ملکونه صرف ویټو پاور دا ټول د دماغ وخوري چغې دي ووایي خو دې پنځه ارکانو کې چې یو وایي چې نه نو نه چې آو نو آو او سر یې پرست پکې څوک دی امریکا اختیار ټول هغې سره دی بغیر د خلافت د نوم په تاسو دنیا باندې څه نافذ کا خلافت د څه په نوم ګلوبلایزیشن عالمگیریت نو بس معاشی نظام په دنیا سیاسی نظام او معاشرتی یعنی تہذیبی نظام د چا چلیږي دی وخت کی دنیا په ټوله دنیا د امریکې چلی د عالمی حکمرانی شي ګلوبلایزیشن او شپږم دور بیا د 9/11 نه بعد شروع شو ګلوبلایزیشن خو دی خو چې کله ورلد ټریډ سنټر والو شو دا بیگم ما ته چا طالبان وی چې دا خو اسامه نه اسامه نه کړی تاسو دی خبر نه یې اسامه چې دا کولی شو نو ورلد ټریډ سنټر دا د ایس فوجی عسکری سیاسی مرکز نو دا سو یو تجارتی زیو دا سی مثال نه لکه دمو پر پیښور کې دین پلازا را دین پلازا وا نو چې دین پلازا اولی یعنی تجارتی مرکز اولی نو دا وی اټمی کوم ځای چې اساسی پرتی دی ای ولی نشته مجاهدینو چې کارې ولا ختم کړي نه نه دا داسې خبره نه ده دا دې خپل کړو دا اصل کې دیش په غم دور ته ځان را رساو نو ورلد ټریډ سنټر ای والو زو او بل هلته خطره و دې خو اسلامي ذهن هم لګیا دی جوړیږي کنه هغه طرف ته غیم لګیا دی خو دې خو مسلمانانو کې د جهاد د اسلام د شریعت د خلافت سوچ پیدا کی افغانستان د هغې دپاره یو ماډل و چې هلته دا اسلام صحیح نافذ شو نو ټوله دنیا کې به د دې دپاره حرکت شروع شي نو دغې جوړې باسې ختمې کړي نو ورلد ټریډ سنټر یې وله بانه جوړه کړه هغې پی وو نو دغې نه بعد چې کله روس مات شو بیا د هغې نه بعد ورلد ټریډ سنټر بانه جوړه کړه 9/11 نو مکمل د استشراق چې څومره هغه ځای نه کوم استشراق کار شروع د هغې ټوپ بار دوړ نن سبا د مستشرقینو چا په لاس کې دی امریکې په لاس او دویم مسله یهود یو ځای شوي دي کوم یهود امریکا کې یهود دي بلکې د هغې چې کوم دغه دی کانګرس دی کانګرس د امریکې کانګرس یو غټ مجلس دی چې دا ټولې فیصلې بگی کی غټه یعنی دا شو کنه یو غټه اسمبلی او سنټ دی کانګرس په کانګرس کې ډېر لوی تعداد یهود ناستی ارکان نو دې وخت کې ما وی پنځم دور سره شو ګلوبلایزیشن عالمی حکمرانی قائم و او شپږم دور کې دا شو شو چې د مستشیخینو تمام پاک دور امریکې لراغه اوس امریکا کې چې کوم یهود ناستی نو دې وخت کې سره امریکا او یهود دا یو شوی دي او دې وخت کې استشراق د صورت حال اوس اتحاد یهود او نصارا شو د اسلام خلاف یو شو نو ګلوبلایزیشن چلی استشراق هم چلی خو څنګه چلی په شریک دا شپږم حالت ته دې دور نمو دیریږو چې دې وخت کې استشراق دی صورت حال کې
دې مستشرقینو کې اوس هم مشهور مستشرقینو ګورې چا چې مخکې روستو څه کارونه کړي دي ریسرچ او تحقیق کړي دي سبا نه چېرته مخې ته راشي ګورې نو نوم به یې پېژنې چې دا هغه مستشرق په دې مستشرقینو کې یو سړی دی ویلیم میور ویلیم باندې مشهور دی ویلیم دا مشنری پادری دی مشنری پیجن دا با داتا با ردتا تنصیر کی ہوا ہے خوبین حال یعنی دا عیسائیان دائی دے دائی مشنری پادری دا کتاب لکھلے دے حیات محمد دے ویلیم بل القرآن تالیفه و تعالیمه قرآن لکل کری دی حیات محمد کے سری کری دی نبی علیہ السلام سیرت او حیات محمد کے در پر نبی علیہ السلام زہ پزہ اعتراض کری دا ویلیم دویم دا 1905 کے بے عمر شوید بل پدی کے دے اگناز گولڈ زیوہر 1921 کے مر دے دا ڈیر میں متعصب یہودی مستشرق یہودی بلکہ دا بارہ کے رازی چھ دا استشراق تجدید دکڑ استشراق لنوی رخ دورک دا اسلامی عقائد و شریعت احکام و قرآن و حدیث بارہ کے ڈیر متعصبانہ کتابوں نے لکھلی اعتراضنا کتابی لکھلے دے تاریخ مذاہب تفسیر الاسلامی بلے دے لکھلے دے العقیدہ و شریعہ عربی کیم لکھلی انگلش کیم لکھلی بل پدی کے یو دے تھامس دا یو مستشرق دے تھامس 1930 کے مرد دیدا سے معتدل مستشرقین کی شمیر لکھی دے دشمن خدا سے کتابوں کے سے نرم ہم پہ لہجے استعمال کرے دے کتاب دے دعوت اسلام اسلام دعوت سے ہے دا کتاب دے مشہور ہے بل پدوی کے یا بل مستشرق دے لین پال اسٹیل نے لین پال 1931 کے مرد صلاح الدین ایوبی باد کار کرے آئی تاریخ لکھے بل پکیر پرنس لیون کایتانی پرنس لیون 1935 کے مرد دے عربی فارسی کے ڈیر لے ماہر عربی فارسی یاد او دا اتالیوی دے دا اتالین دا دے علاقو دے مشہور کتابی لکلے دے حولیات الاسلام لس جلد کے تاریخ اسلام باندے مشہور کتاب دے دا لس جلد کے تاریخ دا اسلام تاریخ پرنس لیون 35 کے مرد بل پدے کے مستشرق دے ہنری لومنس ہنری دا پا بیروت کے دا عیسائیانو کالج دے دے پائی کے دیر سر کردہ سڑے اور متاسب سڑے دا خلفہ راشدینو خلفہ بنو میو باندے تاریخ لکلے دے بدنام کری بل پدی کے دا 1937 کے مرد بل اے جے اے بی سی والا اے او جے اے بی سی والا اے جے وینسک اے جے وینکس دیتا مشہور دیتا خلق وینکس صاحب ہوئی وینکس صاحب دا غصڑے دے چھ دا حدیث باندے کتاب لکھلے دے
الموجم المفرس لحديث النبوي بر پروت دے لے برنے کے بے بورے بے فرست جوڑ کرے سیال ستو کے احادیثو لٹونا یو حدیث تک کٹ لٹ ہے چی سیال ستو کے بدا کم زیکی دادا فرست وانا گورے فرست جوڑ کرے ادھے مستشرف ونکس اے جے ونکس دے عربی کی کتاب رے الموجم المفرس لحدیث النبوی او بیاد آئی تلخیص بے عروض تو رمو کرے دے مفتاح کنوز سننا پنم بانیوں ملاوی دا بے علماء عروض تو مرتب کرے او یقیناً چی کتاب یقیناً قابل داد دے دکھا چی ما دا توی چی سو کم حدیث سر تعلق لری او دا حدیث تحقیق کئی نو دا کتاب بوسرا خامخی او دا حدیث و متخصص و دا کتاب خامخا گوری دا انگریز مستشرق دا زمون پا کتب خانو کی بے کتاب خامخا پروت دی روز تو خبیا نور پر دیر کار کرده دا زمون عرب علماء و لیکن شورو دا دے فرس دا کرده یعنی زمون مسلمان آرو تبلا رو خولا چه خلق حدیث پا دی طریقه بانے لٹائی ندایو مستشرق ولیکن دادا چه دا کتاب دقا سے خدمتی کتاب لیکلے دے خد دیس کے صدا تعصب خبری نشتا و نیپا کسی تنقیشتا بس صرف فرست دے اب مسلمانان کے مشہور شو نور کتابونے چی دی اور دیر دا تعصب نڑک دی اسلام خلاف خو زہر شندلی بلے و مستشرق دے دا 1949 کے مر دے دا وینکس بل دے سمویل زوے مل سمویل دا امریکنے پادری دے دم دا اسلام سخت دشمن او دا اسلام خلاف سخت دلائل اخبری کتابونوں کے خلق پڑا ورکلی اعتراضونا دلائل ادا سے عجیب دلائل ہوئی کتابونوں کی خلق سونا اس پہ اسلام اعتراض کے دے کتاب ہوئی ندا دا امریکی او پادری دا دیر کافی کتابوں نے لکلی دے 1952 کے مڑ دے بل پکے دے این میری شمل دا خزرہ مستشرقہ دا او دا دا جرمنی دا جرمنی کے دیر نامور مستشرقہ دا مہارت سکی لڑی عمرانیات لسانیات تاریخ و مذہب تا دے ماہر آو او دے خزے چھ دے نو عجیبہ خبر ادا دا اقبال او علامہ رومی دیر مطالعہ کرے ناغی ماہر او دے اقبالیات او دے رومیات او ماہر ادا مونگے اقبالیات رومیات لگتری بنی پا خوابا مسنوی بے لکی دا مسنوی بے لکی دا نم ختم شو دا داغی ماہر ادا انگریزی تو گورا جرمنی کافر اتا او زمون کتابون بانے پویا فارسی سندھی اردو ترکی زبان کے شاعری پیدل سے رپنا شاعری انتخابات اکڑی انگلش تیغا اشعار اڑولی ترجمے اکڑی مستشرق دغرن دا 1903 کے بڑا شعر دا مستشرق بل یو دے برنارڈ لوئس برنارڈ دا دے دور حاضر دے رغڑ یہودی مستشرق دے تاریخ اسلام بانے کار کرے او خاص کر پہ اسلام کی سو فرقی دی اسماعیلی فرقہ و حشاشی پیچن اسماعیلیہ پیچن لکھ آغا خانیہ دیکھے مہارت تے دیبانے برا مطالعہ دا بل حشاشین پہ جنے تاسو کے سو باطینیہ فرقہ پہ جنے دا غا باطینیہ فرقہ پدے مہارت دارن عالم عرب بانے دیر لوے کار کرے چالم عرب مسائل سری دا غی حل سرے اسلامی تحریکات بانے کتابوں نے لکلی دی
چې اسلام کې کم کم تحریکونه چلی گی دے وقت یا پخوا چلی دے دی نو دا یو سو مستشرقی نمونا چے دیر شیل دے اس کو جمدی دیر دی ولیکن دا پخوانی و مشہور مشہور سو کسان ممتاز ہو کول دا استشراق سناسا وضاحتو چمو کو